अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स बनाने वीडियो की द क्लास 10th मैथ्स एक्सरसाइज 2.1 क्वेश्चन नंबर 5 में हल को the question number 5 statement they determine the nature of the roots of the following quadratic equations and verify the result by solving them वही अवलने पार्ट द क्वेश्चन दा दे چې د دې لاندې چې کوم equation دي د دې solution یا د دې roots nature معلوم کړي چې کوم رقم roots دي روټ د دې درې پاسبিলিټیز دي هغه موږ په تیر ویډیو کې هم ویلو او دلته د کوېسچن کې هم ډیسکس کو بیا وایي چې تاسو روټ په باره کې څه خبره وکړه کوم ریزلټ هم راوویستو نو هغه بیا وایي تاسو ویریفای کوئ څنګه یې ویریفای کوئ چې دا کوېسچن یې سالو کړئ ټیک ده نو کوېسچن 1 دی د موږ سره given equation is 3x square minus 10x plus 3 is equal to 0. خدا موږ سره given equation د دې له موږ ورکړو equation 1 او دا اوس compare this equation 1 with ax square plus bx plus c is equal to 0. نو تاسو ګورئ a په ځای دلته کې دی 3 نو a is equal to 3 b is equal to minus 10 b is equal to minus 10 and c is equal to 3 c is equal to 3 نو اوس موږ ته د کوادریټیک فارمولې وروسته کوم کوادریټیک فارموله کې چې کوم انډر روټ لاندې کوانټیټي ده هغه ته موږ ډیسکریمیننٹ وایو is discriminant is given by b square minus 4ac په دې کې موږ دا د a b c ویلیو واچو putting values of a b c د دې ویلیو په واچو ټیک ده نو دې ویلیو واچولو نه بعد به موږ سره دا ډیسکریمیننٹ داسې راشي ډیسکریمیننٹ از اکول ټو بی بی خو موږ سره ماینس 10 دی نو ماینس 10 سکویر بیا ماینس 4 په خپل ځای a په ځای دی 3 او c په ځای هم 3 دی دا وګوره a په ځای هم 3 دی b په ځای او c په ځای هم 3 دی ټیک ده نو ماینس 10 سکویر مطلب ماینس 10 ماینس 10 دی نه پلس 100 راشي بیا ماینس په خپل ځای 3 دی 9 او 9 چارې 36 نو دی نه به راشي 36 او 100 نه چې 36 منفي کې نو د دې نه به راشي 64 او دا خو 0 نه ګریټر دی نو هغه څلور کیسونه موږ ویلو چې کله دا ډیسکریمیننٹ 0 نه ګریټر راشي نو موږ به ویو چې د دې اکویشن چې کوم روټس دي of equation 1 یعنی د equation 1 چې کوم روټس دي د دې given equation are real دي او بل خبره څه ده چې unequivalent دي ټیک ده جی ها اوس question کې دا یو پارت موږ سالو اوس دا سیکنډ پارت لرز verify the result by solving them solve کوي او دا result verify کوي ها نو ګوره موږ ته is we know that quadratic formula is given by څنګه لیکل شي x is equal to minus b plus minus under the root b square minus 4ac divided by 2a دا ټولې values موږ سره شته او ګوره دا b square minus 4ac چې کوم د discriminant دا موږ معلوم کړی دلته کې 64 ټیک ده نو x به موږ سره راشي ماینس او د b په ځای تاسو وګورئ په خپله باندې ماینس 10 دی ماینس 10 بیا پلس ماینس انډر دی روټ د دې b سکویر ماینس 4ac موږ ډیسکریمیننٹ معلوم کړی دلته 64 نو 64 ډیوایډډ بای 2 او a په ځای دی موږ سره 3 دا وګورئ ها دا چې کله تاسو وګورئ دې نه به راشي x is equal to minus or plus دا minus minus or plus شي نو 10 plus minus 64 زه لیکلی شم 8 square divided by 6 ځکه چې 2 multiply 6 2 multiply 3 نه 6 راځي ها نو x is equal to 10 plus minus دا square اور دا به cancel شي نو just 8 به پاتې شي divided by 6 ها دا به یو پرې داسې ولیکئ پلس کې یعنی 10 plus 8 divided by 6 او یو پیری به دا به ماینس کې ولیکل خو تاسو دلته ګورئ دې نه څه راځي 8 سره چې جمع کې 18 به شي
10 او 8 جمع کې 18 بشي ډیوایډ بای چې او دا چې په دې تقسیم کې نو 3 باندې راشي نو یو ویلیو موږ سره لایک از ایکوال ټو 3 او تاسو چیک کړئ چې دا ریل دی او اوس به بل معلومه نو x کې تاسو دې ځای کې ماینس ولیکئ r x is equal to 10 minus 8 divided by 6 10 minus 8 ناراضي 2 divided by 6 او 2 منې چې ډیوایډ کوو 1 divided by 3 نو یا موږ سره بل سولوشن رالو 1 divided by 3 نو تاسو دلته خیال وکړئ دا دواړه روټ ته دي ریل هم دي او یو شان برابر نه دي ایکول نه دي نو سولوشن سیټ موږ سره دا رالو 3 او 1 by 3 نو د دې دوه روټس او دواړه ان ایکول دي نو موږ خپل ریزلټ ویریفای کوو دلته موږ ویلو چې ریل دي او ان ایکول دي او دلته ویریفای کوو چې ریل هم دي او ان ایکول هم دي سټوډنټس د دې پارت 2 هم تاسو هم دغه شان کوئ ګیون اکویشن دی ګیون اکویشن موږ سره دی چې x square minus 6x plus 4 is equal to 0 ها دا دې لزه نوم ورکوم 1 او دا به زه اوس کمپیر کوم کمپیر this equation 1 with ax square a general چې کوم equation دی bx plus c is equal to 0 نو ګوره تاسو دلته x په ځای x square coefficient a دی دلته کې 1 دی نو a is equal to 1 دلته کې b په ځای د ماینس چې نو b is equal to minus چې c په ځای دلته 4 c is equal to 4 او discriminant موږ ته پته ده is discriminant is equal to b square minus 4ac نو دې کې موږ ویلیو واچوي putting values کومې ویلیوز به کې واچوي دا abc وال نو b square minus 4ac کې چې موږ ویلیو واچو هغې نه بعد به داسې راشي ګوره b دی موږ سره ماینس چې او سکویر هم دی پې ځکه چې په b سکویر دی ها ماینس 4 په خپل ځای a په ځای دی موږ سره 1 او c په ځای دی 4 نو تاسو چې د دې سکویر وکړئ دا به راشي ماینس 3 ملټیپلای کې ماینس 3 ملټیپلای ماینس 3 نو ماینس اور ماینس به پلس شي او چې کې 36 ٹھیک ہے ها बे 4 1 4 और 4 4 16 minus 16 और 36 ने 16 لري کې د بسر راشي 20 نو تاسو ته اوس پته ده چې دا کوم b square minus 4ac دا د ګریټر راغی د 0 نه د دې روټس بیا موږ څنګه پارت 1 کې کړو هغه شان راغلی یعنی د دې روټس are real هم دي and unequal هم دي ٹھیک ده جی اوس بدلته موږ ویریفای کوو ویریفیکیشن چې دا موږ کومه خبره وکړه چې د دې د روټس unequal او ریل دي نو دا اوس دلته کې پروف کول دي ها is quadratic formula is given by x is equal to minus b plus minus under the root b square minus 4ac divided by 2a دا موږ سره quadratic formula ده په دې کې به ویلیو واچو نو ګوره x په موږ سره راشي ماینس b موږ سره ماینس 6 دی پلس ماینس او دا د b سکویر ماینس 4ac موږ دلته معلوم کړی دی نو راځي 20 divided by 2 اور a چې دا یو سره ملټیپلای کړو دا به راشي جست 2 ها نو x په موږ سره راشي ماینس ملټیپلای ماینس نه پلس 6 پلس ماینس دا 20 under the root زه تاسو طرف کې هم چې دا تاسو څه لیکلی شئ بیا ورانوم 20 under the root په دې ځای لیکلی شم 4 multiply 5 under the root 4 په دې ځای لیکلی شم 2 square multiply 5 under the root بیا د under the root زه بیل بیل لیکلی شم په ملټیپلیکیشن multiply 5 under the root دا دواړه به کټ شي او دا به موږ سره راشي 2 multiply 5 under the root ار موږ دا داسې هم لیکلی شو چې 2 time under the root 5 نو زه د 20 under the root په ځای زه دا شی هم لیکلی شم دا او دا ځکه چې دا سیم دي ښه زه اوس دا ورانوم دا مې جست تاسو ته شو کو چې دا زه داسې لیکلی شم اکثر بوک کې بیا په دې فارم کې او سټوډنټس پې نه پوهېږي ٹھیک ده جی نو دې ځای کې زه لیکم 2 time under the root 5 divided by 2 دا 2 زه د بیل بیل لاندې لیکلی شم 6 divided by 2 plus minus 2 time under the root 5 divided by 2
دا به کینسل شي دې سره او دې نه به بره راشي 3 نو x is equal to 3 plus minus under the root 5 نو د دې هغه دوه سولوشن راغلل ګورئ یو رالو x is equal to 3 plus under the root 5 او یو رالو موږ سره 3 minus under the root 5 تاسو وګورئ دا دواړه سولوشن چې کوم دی ریل هم دي دواړه ریل دي او د یو بل برابر هم نه دي او سولوشن سیټ هم موږ معلوم کوو چې 3 plus under the root 5 او 3 minus under the root 5 ٹھیک دی جی جی د دې پارت 3 د موږ سره x square minus 9 دا په مغه طریقه کېږي کوم باندې چې اوس موږ وکړو تیر دوه پارتونه solution given equation موږ سره د x square minus 3 is equal to 0 دې له به زه equation 1 نوم ورکوم او دا به compare کوي compare this equation with ax square plus bx plus c is equal to 0 ها ګوره د x square coefficient a دی دلته کې 1 دی نو a is equal to 1 ها دلته کې تاسو یو خبره نوٹ کړئ ګوره x په دې ځای کې نشته نو دا x دا equation زه داسې هم لیکلی شم رف کې زه دلته لیکم چې x square minus 0x minus 3 is equal to 0 دا equation او دا equation same دي ځکه چې 0 سره x multiply شي دا به 0 شي او که 0 بیا په دې ځای کې نوم لیکم ټیک ده نو دلته کې ګوره b coefficient دلته کې b نشته دی نو هغه b coefficient موږ سره 0 دی نو b is equal to 0 او c is equal to minus 3 c په ځای دلته وګورئ minus 3 دی نو موږ ته پته ده چې discriminant is equal to b square minus 4ac په دې کې به موږ ویلیو واچو putting values we get b square minus 4ac is equal to b square 0 square minus 4 په خپله a په ځای 1 دا وګورئ او c په ځای minus 3 نو minus or minus چې multiply شي دې نه به plus شي 3 4 په نو دا ګورئ greater than 0 رالو نو چې greater than 0 راشي د equation چې کوم roots دي roots of equation 1 are real and unequal نو real دي او unequal دي ټیک دی جی ښه دا زه مټوم اوس د دې ویریفیکیشن پاتې شو چې کومه خبره دلته موږ وکړه څه شو دا یو چې دا روټس موږ سره ریل دي او انیکول دي دا دلته موږ ویریفای کوو ویریفیکیشن دا کوېسچن کې ویلي دي چې دا تاسو ویریفای هم کوئ ټیک ده ګوره کوادریټک فارموله موږ ته معلومه ده چې هغه د x is equal to minus b plus minus under the root b square minus 4ac divided by 2a د دې داسې ده چې b خو 0 دی نو دلته به هم 0 راشي او دا موږ معلوم کړی دې نه راځي 12 نو دا به راشي 12 under the root plus minus divided by 2 او h سره multiply کې 1 نو دا به داسې راشي اوس دې 12 په ځای زه داسې لیکلی شم چې 4 multiply 3 divided by 2 ها اوس بیا ورته ګورئ 4 په ځای زه 2 square multiply 3 the root divided by 2 په خپل ځای plus minus هم په خپل ځای دا زه بیا بیل بیل لیکلی شم 2 square under the root multiply 3 under the root divided by 2 او دلته کې plus minus هم نو دا به دې سره کینسل شي square of square root نو x به موږ سره راشي plus minus 2 under the root 3 divided by 2 نو دا 2 2 هم کینسل شي x is equal to plus minus under the root 3 نو د دې دا دوه سولوشن راغلی x is equal to under the root 3 plus والا او یو x is equal to minus under the root 3 نو تاسو وګورئ د دې دواړه ریل دي روټس او انیکول هم دي نو سولوشن سیټ کې به موږ سره د دې څه راشي سولوشن سیټ کې به یو under the root 3 راشي او یو به minus under the root 3 راشي ټیک ده جی